په کوټکی په نشئی تو کو د روزد کسانو د درملنې مرکز چې دا محل په کشاخوا 200 کسانو تر درملنې لاندې دی دلته هر ناروغتیا له نشو څخه د خلاصون طبی درملنه او وروایي تسکین ورکول کیږي د روزد کسان هر یو جلا دردونکو داستان لري د تشذرانمو سبب بد بوم غډواډوم ډیر نمیرنګ سمسړی نمل می دې نیې عصاب سم کویو ماشاءالله ډیر برابر احساس کوم سوچ کوم کو. د تا خوځ په ټیلر داسکشن کیم یعنی د خالی جوړونګو کې سو کله ته چوټي جوړي صفلۍ جو کړی څو دته داد دا برق یعنی بجلی الکترونیک کار کوي زخ پر خپل مرزي دی تر عالم پایندہ کې مې دا غوښتل چې د خپل په کور کې د خپل میرمن سره بدا کار کوم خپل اولادونو لپاره روزي غټم په دې دولتي مرکز کې زیاتره د هغو کسانو علاج کیږي چې په نورو ځایونو کې د درملنې توان لري د ناروغانو ته د درملنې تر اوسه دوه خړو او نورو اسانتیاو ټول خدمات وړیا چمتو کويږي حمید الله یو بل ناروغ دی چې وای د هم دې روغتون د درملنې له برکتي د نشیل نړی ځان جوړلی د چپلې جوړولایسي او اوس د ژوند لپاره نوي هیل لري اغا زیاتوی چې د رخصت یو شپې هم کمی سوي او د روغتونو نظميه مصبته بدلونونه رامست کړی یو ون نیمه میاشت کی چې زبدی کار باندې غیم نو ان شاء الله <سؤال> الرحمن اوس مډیر مطمینه سم د دې د کار ستمد اخپل کار زده کی دا یو ډیر سيسته چورټ جوړسوي د مر جوړ کړه نو روزي چورټ دې توای په دې کې مر دو استاد مر سره ډیر تاون ډیر سر بس خپل کار سره خپل اوس ډیر مطمینه ان شاء الله الرحمن چې زبر روزه ما خپل ځان پر یو دوه پیسې په دکوي سم او د داناسو سره ز ان شاء الله الرحمن ځان لري کوی سم دې روغتون کې پرکوټي سرویر د نورو سیمو ناروغانو هم تداوي کوي د روغتون مشر محمد حنیف فرندواي د ناروغانو لپاره یوه لیزمی اسانتیا ویچمتو کړې دي د زیاتوي په د مرکز کې په نشئی توکو د روژو رو کاسانو درملنه په بیلابېلو پړاونو کې کی ترسره کیږي چې دا ډاکټانو سربېره په کې هونرمندان حمله ناروغانو سره کار کوي چې هغوی ته هونري زده کړې ورکوړي چې ل درملنی ورسته په خپل وختو ګ جوان پېل کړي یها په هماري جو ټريټمنټه و ویسې 3 میاشتې کې اوتي اسموک درملنه درې میاشتې دوام لري ک چې دي ناروغان وینو یو بشورزي د ډیټاکسیفیکیشن په واره کې تیریږي لاغي ورسته د بیا رغونی پړاو په لګي چې پکې مختلف فنرونه ورزک کوي جنکو مختلف شکل سکاته یم جسمه اماره پاس یها په کوکل کا پخله برېخنا زدکړی خیاطي او د سپلی وجوړول یها په ټیلرنګ کا به او یها په شو میکینګ تک هم لوګ لے جار انکو د روغتونو د مشرتاب په وینا تر اوسه زړګونو روزډو کسانو دلته درمل نه کړي او مختلفه مسلکی یا هنري زده کړې هم تر لاسه کړي دي چې په عملی ژوند کې ورته غټه رسوي د سوشل ویلفیر ادارې د ریپورت لمخي یوازې په کوټه کې تر 15000 زیات کسان په نشئتوکو روزل دي چې د حالت جدي پاملرنې ته اړتیا لري حمید الله ستور شیرانی ډي دبليو کوټه